बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात د सेफ्टी او نوې ویډیو سره حاضر یم. نن زموږ د ویډیو ټاپک دی سټیټیک الیکټریسيټي. سټیټیک الیکټریسيټي یا ساکنه برېښنا یا ولاړه بجلی. مونږ چې کومه عام بجلی په کورونو کې استعمالو، ماشینانو دپاره یا لایټس دپاره، پکو دپاره، نو دا سټیټیک نه وي، دا روانه وي. او د دې مخالف چې کوم دی به یو بله الیکټریسيټي یا یو بله بجلی چې ته سټیټیک الیکټریسيټي وي. تاسو به اکثر دا نوټ کړي چې ګرمای په موسم کې، ډېر خشک موسم کې تاسو پولیسټر کپړې اچولي، سوچه کپړې چې کومې نه وي د کاټن، د عام پلاستیکي پولیسټر والا کپړې مچولي، او تاسو د کمرې دروازې له ګوتې یوسئ نو یو وړوکی غوندې کې شاټ غوندې کې سړي ته محسوس شي لکه زما د لاس له شاټ راغو. یا اکثر په سعودي کې جی سی سی کې دا کار کیږي چې کوم ډېر ډرای ویدر وي، ډېر خشک موسمي، تاسو کټ نه راکوزیږئ نو خپې چې څنګه فرش له یوسئ نو یو پړق غوندې کېږي، سړی وایي چې یو وړوکی غوندې کې شاټ راته میلاو شو. یا اکثر تاسو به دا هم کتلي چې موږ د شپې کله کمبل اچو او د کمبل باندې دننه لاس ووهې نو داسې نیله کلر غوندې کې وړوکي وړوکي غوندې کې ستوري ټک ټک غوندې کې کېږي، نو دا سټیټیک الیکټریسيټي وي. دا زموږ د بیډروم یا زموږ د کپړو نه راواله تر انډسټریل سیټ اپس پورې دا موجوده وي او د دې خاص اپلیکیشنز وي. په کورونو کې چې کومه سټیټیک الیکټریسيټي ده دا خو دونه خطرناکه نه ده، خو کوم دا سیز انډسټریل سیټ اپ ته یا مطلب دا دی غټو کارخانو ته او غټ مطلب لکه د تیلو چې سپیشلی کومې کارخانې دي کې همدغه سیز یو ډېره غټه خطره هم کیدی شي. یو لږ ساعت کې موږ په باندې ډسکشن کوو چې دا څنګه یو ډېره غټه خطره کیدی شي. معمولي غونډه کې بیسیک ساينس کې موږ لږ ډسکس کول غواړو چې ټولو ناول موږ ته دا پته ولګي چې دا ساکنه بجلی یا سټیټیک الیکټریسيټي جوړیږي څنګه. چې کله هم دوه ډیفرنٹ میټیریل یو بل سره رب کیږي یا یو بل د پاسه مګلې کیږي نو دا د دې فرکشن د وجې نه د یو نه الکترونز بل ته ترانسفر شي او د دواړو په سرفیس یا په سطح باندې سټیټیک الیکټریسيټي را پیدا شي. مثلا څنګه، مثلا تاسو کپړې چولې دي او د شپې کمبل کې ویده شئ نو د کپړو میټیریل او د کمبل میټیریل دا د یو بل نه بدل دی، نو چې کله کپړې او د کمبل یو بل سره ومږلی شي نو د فرکشن په وجه باندې د یو نه الکترونز بل ته ترانسفر شي، په یو باندې چارج پیدا شي او په بل باندې ستاسو په کپړو باندې چارج پیدا شو. تاسو چې کله بیا ځمکه باندې خپه کېدئ یا تاسو لاړ شئ د دروازې هینډل له ګوتې یوسئ نو هغه چارج چې کوم ستاسو کپړو باندې موجود وي، برقي چارج، سټیټیک چارج، هغه ډسچارج شي یا ځمکې ته ترانسفر شي او یا مطلب لکه دروازې هینډل ته ترانسفر شي او دغه ټایم کې تاسو یو وړوکی غوندې کې شاټ محسوسوئ. دا زموږ کورنی مثال دی. انډسټریل سیټ اپس کې څه کېږي، مثلا د تیلو کارخانه ده یا مطلب دا ایون د تیلو پمپ هم چې کوم دی، چې کله تاسو ګاډي کې تیل اچوئ نو کوم پیپ چې کوم دی دا د پلاستیک دی او دننه پټرول یا ډیزل هر څه چې راځي نو هغه یو ډیفرنٹ میټیریل دی، هغه هایډروکاربنز دي. نو چې کله دا تیل پرې پیپ کې دننه را رواني نو دا یو بل سره د تیل او پیپ سرفیس یو بل سره مګلې کېږي او په دواړو باندې سټیټیک چارج پیدا شي. دغه وجه ده چې تاسو به اکثر کتلی چې پټرول پمپ کې چې کوم د هغې ډسپنسري د پټرول اچولو کوم مشین چې نو کې کله کله یو وړوکی غوندې کې ګول د شیشې غوندې کې ناب لګېدلی دا شان اصل کې سټیلي او د پاسې لیکلي په انګلیش کې چې یاره تاسو تیل اچولو نه مخکې دې بټن له ګوتې یوسئ. هغه بټن کې څه چل کېږي چې که ستاسو په بدن باندې سټیټیک الیکټریسيټي وي نو هغه د هغې نه لرې شي. دا سټیټیک الیکټریسيټي یا ساکنه بجلی څونه پیدا کېږي دا د دې مختلف فیکټرز دي. دا په ویدر باندې ډېر ډیپینډ کوي چې څونه موسم خشکي نو مختلف میټیریل نه چې کوم دی د سټیټیک الیکټریسيټي ډسچارج کېږي نه او دا ډیره پیدا کېږي په خشک موسم کې. دغه رنګ چې کله تیل په پایپ لاین کې ځي نو چې دا تیل څونه په تیزه باندې په دې کې فلو کې نو دونه په دواړو باندې سټیټیک الیکټریسيټي زیاته پیدا کېږي چې تیل څونه په پیپ کې دننه تیز ځي نو دونه سټیټیک الیکټریسيټي زیاته پیدا کېږي. دغه رنګ نري پیپونه هم د غټو پیپونو مقابله کې زیاته سټیټیک الیکټریسيټي پیدا کوي ځکه چې نري پیپ کې تیل په تیزه باندې ځي. په میټیریل باندې هم ډیپینډ کوي. مختلف میټیریل که مثلا یو پیپي هغه د ربړ نه جوړ یا کنډکټیو میټیریل نه دی، هغې کې بجلی نه پاس کېږي نو په داسې میټیریل باندې سټیټیک الیکټریسيټي زیاته پیدا کېږي. او که مثلا همدغه پیپ د سټیلي یا د اوسپنې وي نو که یې کې سټیټیک الیکټریسيټي پیدا هم کړي نو هغه به زر ډسچارج کېږي. نو دغه رنګ په میټیریل باندې هم دا څیزونه ډیپینډ کوي. ما څو ورځې مخکې یو ډېر عجیبه ویډیو کتلې وه د یو ټرک دی او هغې کې
کاټن چې کوم دی د مالوچ د دې دغه پراته دي میټیریل پروت دی، خو هغه په پلاستیک کې رول شوی دی او هغه ټرک انلوډ کوي، ټرک نه سامان راکوزوي. نو کله هغه مزدور شپږم اووم د کاټن دغه چې کمی د بنډل دا راکوزوي، نو هغې کې په خپله یو دماکه وشي اور ولګي. دې وجه صحیح دی وجه سټیټیک الکټریسټي، ځکه چې دا د پلاستیک شیټ چې کوم دی دا ډفرنٹ میټیریل دی، هلته کې چې کوم کاټن نه تاو دی ډفرنٹ میټیریل دی، چې کله دا یو بل نه رابیلی نو هغه ټایم کې د سټیټیک چارج چې کوم دی هغه سپارک وکړي او اور ترې نه پیدا شي. دغه رنګ دماکې په پټرول سټیشنو کې هم کیدی شي سټیټیک الکټریسټي د وجې نه، په د تیلو په فیکټریانو کې هم کیدی شي، د کم د کپړې فیکټریانې چې کوم نو د کپړو فیکټریانو کې هم کیدی شي، ځکه چې ډېرې غټې رولر وي او دا کپړه یا پلاستیک شیټ چې کله جوړیږي نو هغه رولر د ډفرنٹ میټیریل وي. نو دغه رنګ چې کله د کپړه رولر د پاسه تاویږي نو دې کې سټیټیک الکټریسټي پیدا کیږي او دغه رنګ هغه چې کله رابیلیږي رولر نو دغه ټایم کې دا سپارک کریټ کوي. یو بل چې کوم غټ اکسیډنټ کیدی شي نو هغه غزي کې چې کوم ځای کې کمبسټیبل دوړی. یو خبره یاد ساتئ چې کوم سیزونه د خوراک دي لکه اوړه، چینی، کافی یا چپس، ایون مختلف سیزونه چې کوم دي د په کارخانو کې چې کومه دوړه پیدا کیږي، د چینو چې کومه دوړه ده یا د اوړو کومه دوړه ده، نو دا دوړه هم دماکه خیز ده، دا د ګیس پرنګ دماکه کوي او اورلی. او چې کله یو داسې کارخانه لکه مثلا د چینو کارخانه دا وایي کې چینو دوړه پرته ده او یې سره سټیټیک الکټریسټي سپارک وکړو نو هغه ځای کې دا یو ډېره خطرناکه دماکه هم کولی شي. دغسې سټیټیک الکټریسټي پینټ بوتس کې هم دا کیږي. زموږ په پاکستان کې چې کله ګاډو یا مختلف سیزونو له رنګ ورکوي نو کولو هوا کې ولاړي او ګاډې رنګ کوي، خو په بهر ملکونو کې پینټ بوت سي، هغه پینټ بوت وړه کمره جوړه شوي پای کې کس پینټ کوي وایي کې ډېر زیات وینټیلیشن وي، نو دغه پینټ بوت کې هم ډېر زیات سټیټیک الکټریسټي پیدا کیږي او دې کې هم د سټیټیک الکټریسټي د وجې نه دماکه کیدی شي. اوس به راشو د دې حل طرف ته چې دې حل څه دی. نو کورونو کې خو چونکې دا ډېر زیات خطرناک ته ما تاسو له صرف د مطلب لکه د پویولو دپاره یو اگزامپل درکو، خو په کوم انډسټریز کې لکه څنګه چې موږ ذکر وکړو پټرولیم یا کیمیکل یا ټیکسټایل انډسټري چېرته چې دا خطرناک کیدی شي هلته نه دې نه بچ کېدو طریقه چې کوم دی مختلف طریقې دي. ټولو نه غټې چې کومې دي نو هغه ګراونډینګ او بانډینګ دی. څنګه چې دې نوم د ظاهره د بانډینګ ړوم باندې دی. بانډینګ مطلب دا دی چې دوه مختلف مشینونه یا میټیریل په خپلو کې باند کړی شي یا په یو تار باندې ملاو کړی شي. مثلا د یو ټینکا نه تیل راځي په یو پیپ کې، نو هغه ټینکا او تیل خو خپلو کې کنیکټ دي، خو دې نه علاوه هم هغه د بجلی په یو تار باندې په خپلو کې باند کړي وي. د دې فایده دی چې که په یو اکوپمنټ کې سټیټیک الکټریسټي ډیولپ شي نو هغه بل ته ټرانسفر شي، مطلب لکه خپلو کې پازیټیو نیګیټیو چارج کینسل کی. او دې نه علاوه بیا ګراونډینګ هم د دې شوي. ګراونډینګ څنګه چې دې نوم نه ظاهره ده چې د اکوپمنټ نه یو تار ځمکې ته تللی وي، نو چې کله هم په یو اکوپمنټ باندې سټیټیک الکټریسټي کریټ کیږي نو هغه الکټریسټي د تار په مدد سره ګراوند ته ځي. نو په ټول کارخانه کې ټول اکوپمنټ په خپلو کې باند شوي هم او ګراوند شوي هم. مطلب دا دی که په یو اکوپمنټ کې د بل مقابله کې سټیټیک چارج پیدا کیږي نو په خپلو کې یو بل کینسل کی او دې نه علاوه هغه ځمکې ته هم ځي. داسې پی پی ایز پیدا استعمال خلک په کارخانو کې کوي چې هغه سټیټیک الکټریسټي نه جنریټ کوي. هیومیډیټي لیول خیال ساتل پکار دي، چې کوم ځای کې ډېر خشک موسم وي ما تاسو ته ووایي هلته سټیټیک الکټریسټي زیاده پیدا کیږي. بل دې نه علاوه د فلوډ چې کوم ټرانسفر ریټ دی ما تاسو ووایي تیل چې څونه تیزه باندې یو پیپ کې ځي دونه زیاته سټیټیک الکټریسټي کې جوړیږي، نو هغې هم خپل کلکولیشنز یو سپیډ دی دې نه زیات سپیډ باندې د فلوډ فلوز الاؤډ نه وي، دپاره بیا غټ ډایمیټر والا پایپ انجینران پروپوز کوي. کوم څیزونه چې په پلاستیک کې پیک شوي دې سره ډېر خیال ساتل پکاري چې مطلب لکه کوم څیز چې تاسو پیک کوئ چې هغه په اسانه اور اغوستو والا نه وي. یعنې څه ټایم چې تاسو سره پلاستیک شیټ را لرې کوئ هغه ټایم کې دی کې سټیټیک سپارک کیدی شي او هغې نه مطلب دا دی لکه نه دماکه وغیره یا اور لګېدی شي. چې کوم هم نان میټالیک سیزونه دي پلاستیک نه جوړ دي د ګراونډینګ وغیره پکار دی او خپلو کسانو له چې کله په داسې ماحول کې کار کوي چې هلته کې د سټیټیک الکټریسټي نه د اور یا دماکې خطره وي نو خپل کسان په دې باندې ټرین کول پکار دي. دا سټیټیک الکټریسټي یو انډسټري زه بله منشن کول غواړم کیمیکل انډسټري کې هم ډېر زیات
دا سټیټیک الکتریسيټي خطرناکه کېدی شي. نو کنکلوژن دا دی چې سټیټیک الکتریسيټي انویزیبل د ښکاري نه، خو د حادثې چې کوم اثري نو هغه ډیر زیات خطرناک او ډیر زیات ښکاره وي. د پټرول پمپونو زموږ عام د ژوند مثال که مطلب تاسو ووایئ زموږ ډیلی بیسس باندې پټرول پمپ سره واسطه راتلی شي، هلته دا ډیر خطرناک کېدی شي. یا کوم ملګري چې آیل اینډ ګیس انډسټریز کې کار کوي ته خو خیر ټریننګ هم ډیر ورکړی شوی، یا کیمیکلز کې کار کوي، یا کېدی شي چېرته کې د تیلو لوکل کار کوي ته پته نه وي. نو دا ویډیو د دې دپاره ښه کېدی شي، مؤثره او د دې دپاره چې کوم دی نو یوزفل کېدی شي. او سټیټیک الکتریسيټي ګرم او ډرای ویدر کې او ریټ آف فلو چې څومره تیز په یو نري پیپ کې تیل ځي هغې باندې ډیپینډ کوي، د پلاستیک شیټ کورینګ باندې ډیپینډ کوي، او علاج د دې چې کوم دی نو هغه ګراؤنډینګ او بانډینګ دی. تاسو که سیفټي باره کې نور ویډیوز کتل غواړئ په دې چینل به تاسو ته میلو شي. دا تاسو ته نبوش ESP او CSP په تیاری کې مدد درکولی شي. او دې نه علاوه دې ویډیوز اصلي مقصد دا دی چې د پښتو ژبې ویونکو ته د سیفټي باره کې بیسیک معلومات وشي چې په کورونو کې او د کار په ځایونو کې احتیاطي تدابیر اپناو کي او کومو حادثو نه چې په اسانه یې ځان بچ کولی شي چې نه ځان بچ کي. که دې په مدد سره د یو سړي د یو کس هم ژوند بچ شو نو دا یو غټه ګټه ده. الله پاک دې زموږ د ټولو حفاظت وکړي. الله پاک اصلي حفاظت کوونکی دی. د لوی الله په امان. السلام علیکم.